خب سلام رو داریم و گیچی بسریم خوشم گره اقام بیاده ده وزاس وزا گره خوبه رو درسته نشه خوب خموس زوه پسر که ملا او کرم ده خواست تاسی دارم چه سری ده وز ده دار کمی آوری ده نمالا ده خو پسر رو ده نسو ورنده پسر رو ده خواست ده زره گفت میده گو نکه خیری ده موارم خواه پهلوان موری میاش بیره نفده کیلو که کرده شیخ را پس اینا چی بیارا تا تیم بانو کی خورا؟ نه نه مرا خوب با نبادی که گور آتا ولی که کی خیزی ما خود دیتی در او خوالا که میاری لیتا میو دا ما خوالی دا ولی نی دا خوالی دی کی کستا دا خدا دا سیم ما نخوی دا حسام را کنی کنی خوب ولم پسی او پسی ولو خوالا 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 لامار تیم داشنه اشنه و در آوان تا والا پتی او خورا آقا شنه آقا کیجی خلا بدر تر نوی آم مشورا بدر که و ملا داشته تاوانی کی که داری آپس والا ایبا ایبا لکه لکه خوب پتری که غده یا ودو خورا نه نه چې والا پکې خوري هغه ته ډېرې کېږي دي سړه وایي چې ختمې کړې دا دا نه نورې په خوله کښې هم راځي که نه نو دغه په کې ځي زنا ورته په خوله کښې هم راځي هلې موبایل مو ټیک کړ یا الله لاړه ښه کوئ سړی خوړې ښځي خوړې یار هغه له یار الله ته یاره جګپه یې مخکه یاره نه دا خو نیم باندې وغورځوه ده اخو بعده نه ده داسه که رو داخته نیمانی ما اخو ما هلو وی دو کنه ده دی پزه مالا ده دی پزه مالا رو غراک رو اخو ده نشم کنه ده پزه رو غراک اخو ده نشم رو هلو زوز ده برا مرده ما ده پا یوا که صرف ده پری خواه ده زکه جاو خراب هوا شکیلا اتوماتیک چان سیستم بونی چې دا خېټ استاوی ته در پاس کما چې تا ته در پاس کی ها وا تاریخ کدن د نخار سے شینو نن دی ولا مرمن د عمر نو من دا په کینو دا په کینو دا په کینو جاریلا او زم زالم ته او چله کدا سدی واپس والا هو سکه وسرنو نو د دخل ډکا ډکا کی ها خدا خو ته نه پرېږدم دا که ما مړکۍ پاتې کوي دا خو خورم دا خو شرط دی ما او تاته اول نه وي چې محسن په بیا کوي نه شم چې په ډبل تا ته پرېږدم پیسې دا خو به خورم چې هر شي ستا خبر آقا خو پاتې وي اوس پکې ځي نو دا خو پکې ځم دا خو په خونه کښې ستا راځي پیر صاحب خورا چې شپه خولون خوړې نو بهیې تا خو دې کښې م نیمه پرېښوله بله بله بوخري او بله بوخري ته ورته وګوره روغه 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 راواله ګوره هسې نه چې ته د هغې نه روژې راواله دا بس یاری دا وسی وړی دی دای نه دا کیله وی هغه ډېر ټینګ هغه سړی سوتمبی هغه بارہ تیرہ وړی کې محسن وی ها محسن په وجه لاړو کیری دا ډېر کوم شی په کوس راغی تیم تم گور گور یاری سر بیا نما دا پینزه نیتم نیشه لس منتا پاتی داری ماشی جیب کل داری بس داری یاری لا چپر شو نه نه مړه داسې چپا چې مړکۍ مې هم خورمې هغه خبره به نه وي دا نورې وړې دي د درېو باندې ستاسي دا نور یاري ده دام کے لیے لکه نه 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 غوندې غلی جاده کیسه نشته خو چې کور ته دننه شي تیل راوله کوټې ځانځان دغه ګېر چاپي را غوړ کړه سبا به نه دغه غول دا خو چې کوپنډۍ مې دله راوستې وه چې
چپړې را دیو چې نیو بیا زیا ها خانزاده ولټه وکې خانزاده خدای دې پړلې دا ولټه وکې خانزاده خانزاده پړلې دا غټه مخوله ها خدای نو خر دې ولټه بیا یې لاکې یا ارسه چې او دا په غوړ نه ولټه وکې یریګا ما او دلته نه بس تا خو د خبره ما خو خبره او کو بده څه چلو شو چلو شو نو بس اور یا ریزی مور دک نه مړې سم نه مړا کې دا بس یو څه ته بس وي نه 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 په ایس چلم پې نه څنګه دا وړه کې رو دشمن وي هولټه به کې دی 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 لا و نو نو دغه نه کې رو دشمن هغه مشکو چې هغه ډراما چې ما مو کېلا و کو کېلا ما مو کا شی دی نو بس یاري له بس خدای ته مو خنزیر ولا حس یو ما بلې خوري ورو ها واه بالکل یو بلا زکه وایلو بلا پاس پاس پیو کوره الکه شوکیله مو خبر را پته دیرو نک ګوهس اسه ما نه به غیره تو خو دی وکو واخ به تا و نه شو خوره دې نه شو بس خراب خو خیر چې ورستو شپې د شرط نه کنه نو ورستو په دې چې ما چې بس په دې ما چې نور مې دا هغه را شو درې کړه ما ته ما دې را نه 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 یو پر ما دې را ما ته کا خو را ما په دې چې پړې شو ما خې ولا وکړه چې څه کوي نو خو به دا غي ګره ته په خوله کې مفور بندول شي بس هغه تا وګټه دا